زادنه دنیا نه خو خلاصي زما به خدای ته تصور وکي زه یاره ویم د نه جوړ ټپوس ولې کی شکل دی نیولې دی په دې مزبو کې مې یو خبر را لاله زه دې دې مبارک شه سړیا دسو چستا مازغم شتا ماغل کا خالی کوٹا نه گرزه ستا دا دی کوٹا نه نه زما دا کوٹا نه خدا سنا سپا کشتا یا وافتا شوا چی سوچو نه که خو سپا کی نشتا خوایا کنا سسوچ دیو کو دا سه کاروبار شروع کو چی یا و پیسم پا کی نه لگی زیادی لگی مال ستا دا سر دفتر کولاو او سپیشل خبره داده چې دا بوډاګان او دا پاخه سړی د ودونو ډیر شوقیان دي بلا پیسه د پکی مېم دوی له برشتي ګورو او دولت پتی راغوندو کوم دولت د شرافت زی چه دی پتلون تا دی وگورم و دی کور تا دی وگورم مم خوده دی بیختان رنگری تو بلکی چه دی تال را لگل خوب از داسی بویم چه کبار زنده باد نو خوده تا دولت یادم شروله در تا یادم پیسی پیسی داسی چل بویم چیز با خپل کمره دفتر کن اوه یو میز برا پیدا کن او یو کسو کرسی چی دیگه ناو پا کره رو او یو سو تسرینو پا دیوال نو برو تشو بسی نکو او کنا از دوات دفتر بجور شی نو پس بیا گوری سلا رازه چی شروع پیو کو زا دولانده شی برا زا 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 فضل سوچ خالی می دو زلا خیالی پلا پوستو چول دیو خوڑو کمونگ لگن سپری خودو چولا کٹوی اسو دیدا تو دا بتاستا پتر چی زمانگ دری وارو مور و پلار مردی نورم حیث سوپ نیشتا دا سوم را دفتر و چکری مولا گولی دا روزگار دا پارا او دام در تا علم دی چی چام را تا پخستر گرن دی کتن آه دا خدا گوری زمان خوگو مندرو پا یو خبرم پویوم چی پا دی فراڈی دنیا کی با دا فراڈیان سرا پا فراڈ کی وقتی روی نو خبر دادا چی پا دی بسوچ کو خو ننا سبا زکا چی من سر پورش پا پرتدا خب آرام بکی دی او سوچ پو پی سبا با انشاءاللہ تعالی پر پر سوچی و بلتا بورو نسن سر ریزلٹ پی روزی ولی چی من تم حق تیر جونتی رو دا سبا لی بیا رازی چی زون او د خپل خپل میشن تیاری کو رازا کنا سجن کو تا تیتا کے زنا غمائی را یو خود تا سڑے پاڑا نپڑے دے ویا سنی ندا تک مونی دفترم سجاو کلی دی پیتا لگی دلی اوس پتا دی دفتر باقیده ابتدا کو صحیح دا دا پیتا با اول زکا ٹھیک دا تا بلا سونا خو پلاکے او دی پلاکول بیا بزد تانا دا کنچی شوی پدر کم نو تا بدا پیتا کر او تا بدر وزی با تا بیا زلا سونا پلاکا منو او بیا بر دی نپس یو تقلیلو کم تقلیل بچا پیریانو تا کنا اگوی کم دا وطن ضرورت دی نو با پیریان من دا کم زینا را ولو ما خوچی دا سکو کی نو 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 ستا نغت بیریش بس دا خبر دیگا با اخبار که خود اشتیار ورکلی دی کنا پورا تفصیل دی ورکلی دی کنا ورا غم خواهی دانا پیسی خود دلی و ما سر پیسی نوی بل در اخبار موبیل خستی آفرین ویما شاباس دیتا وی کارو بارو اے سو پتر نا پندری سو روپے دا سی قیمتی موبیل والا ما چی مالا بستا بگوری لگی لگ پندری سو روپے ما تا موبیل اگل تا زل دری سو روپو تا موبیل سارے ویم دا دری سو موبیل تو نشی گرزا ولی کمزوری کنا ورکون تی موبیل بدا تاوال بس هیلو هیلو نو بستش هلو هلو با کما
مړه خدای دې بې بنه د هلو هلو بشي به ته د افتتاح کوه چې زه ورته لاسونه وپړکم. دغسې دا واخله او کنچي دې ماله راکړه. بازی یا خدا قنچی پسه ده او یا دا پیته ده اسپنه ده لاکه ما تا ما غطا تا نده نیولی ما بوریا سی خانده ما تا بورا ازا پتا با دیولی سر زده با دی شامه ده با دا دوست لازم نوکا کن خفری آزاره تاسو څه سوچ وکړو؟ ما به د سوچ په ځای خوب وکړو ځکه چې زه ستړی یم. کیا بات ہے؟ او تا زه به په سوچ سوچ ویده شم خو تا وایه ما بربار استم وایي چې په اخبار کې د هرې مسئلې حل وي خو چې اخبار د زړه په سترګو او د عقل په سترګو ګوري هله هله له شغه زر راته چې څه پکې لیکل شوي هی تیار خوري هر کار په تیاره غواړي ما اخبار وکتو او زموږ د مسئلې حل پکې راووتو. حوصله حوصله د بدن یو نوی دفتر کلاو شوی دی نمبر په نمبر به ورته ورځو هغوی به مو سره د رشتو خبره کوي خو دا خبره مې ښه په غور واوري چې په پړوني کې مخ پټ په ورځئ ځکه چې هغوی زموږ مخ ونه ویني صرف سترګې به هم ښکاري او چې کله هغوی زموږ نه تصویر وغواړي چې تصویر وښایي نو د زړو فلمونو د جینکو تصویرونه به ځان سره وړو او هغه به ورته ښایو ځکه چې دا نوې هیرونانې ټولې پېژني هغه به ورته ښایو چې دا زموږ تصویر دی په اډوانس کې به ترې پیسې اخلو څه د جامو کالو لپاره خبرم خوښ شوه ډېره لا ډېره لا ډېر ښه مهرباني مهرباني دغسې به د سړو ذات نه انتقام اخلو خو یو خبره بله کوم چې دفتر ته کله لاړ شو که نه تاسو به راته لاندې ودرېږې دفتر ته به اول زه ورځم نو بیا انتظار در څه دی راځه چې ځو که نه انتظار پرېږده وه اول مو بازار ته ځو چې ځاله خو تصویران واخلو که نه نه لالا جي هم بازار ته ځو که نه راځئ زر کسی لراوی بابا چی پیسی در سرشتا کنا نو بیا سما دا سما خو ندا کنا دا کور دنیا نیورانا دا غر که ما ذکر آقا جای ما چی بس زر تا زر را سوکوانا کوا چی بس کور نیابا چی غم مکا و بابا روان کورنو منگا با دو سی سی در آلی آسی بازا بودا بودا اخکار ما خسرمی زوان ده زوان ما دا خیر سرا نه نه بودا چرته تو خوز منگ هم زوله خوازی بس خوده واله که نه ما تا کودا خوده واله نه ما خوده با خوده ما نسوگ ده بابا دامی پاندر ده غلط شو بابا کی را کرسه ده شمی روما داسی سرای بده سورا بدیشی انا که خبری زکو موتا پا که داتان ده سپیده ده خو اونو خبری میدا کولا کنه چی پا اشتهار که مخبار او کتو رو باقی که دو تونو خبر لی کده نمید بس مونگ من زنه یا واجو کو سوت بودی اون ویما سد زوانان و خبر دیو کلا با کار دیدر نه چه وادو که چه دا جلا خودی سوک نی کنه بابا ولی زمرم سر خودی هدی نکی بابا ویم چه تخفه او ناوی در تجاری چه دا سپا بیجر شاه دی علاو لیما بیجر شاه سوک دی ها؟ نه بابا ستا دشمن یادم چې ته خپه او ناوې ستا په خفګان تا سره جاري مطلب مې دا چې د مینې انتها به وي در سره که څنګه جمیله بلکل بلکل ام بابا دا والی د تصویرونو البم بم مانا بم پرېږده خو به چې جینۍ د شلو کالو نه زیاته وي او چې دا اتلس وي نو بیا لږې بخته ولرشه خو چې بس وال نه کوي نه بابا مړه غوا به خالي چینګم به خوري نور به څه نه وي بابا لکه د بلب به ځلېږي خو د میټر خرچه به دې زیاته وي نو خرچه پرېږده د خرچې چې فکر ونه کوي بس خو به چې جینۍ ځلېږي بس
نو لاسه دې سر وخوري ویم زلیږي به بابا زلیږي به ویما زلیږي او که نه زلیږي ته خو غلی کښېنه رومبی ټک دې دا باندې غلط کړی و مګه تو ویم بابا خپه کېږه مه په ښي لس باندې 50,000 روپۍ اډوانس راوباسه چې قویقاف ته لاړ شم یو ښایسته غونتې کې ناوې درله راولمه تولی د قویقاف ته ولې راولي بابا دا کومې ځلیدونکې جینکۍ چې ته یادې نو دا به د قویقاف نه راولمه نو آفرین خبره دې ډېره خوږه به داسې چل دی که نه چې په دې خبره درته 50,000 روپۍ درکوم دا ستاسو ښه بابا لا نشتا دی زلمی لا جنتو نوار کی امنن سبا کی آمین نو سبا لاش نو سو گو پسالور کا سبا پکٹ کی اوزو دیگا شپیلا خونه گیتا مگه تو نه بابا خپا که گمو زاله دی من چه نه جنه که امتا سونه سیتا بابا ویما تا بریگ دا تا نمون دا کوی قاف نرا ولو نه نو تو بلد نیدی باور پسی زی او که نه بابا و با زر با گولی رازی ولی شوی که نه اگولی بوڑا پڑنگ کرے آنتے وہ مڑوں بے مستوری ملاو شو ما پسوار تا غلق تے دفتر دیتا سمان دا خیال لیتا غلیش لالا اغلی بوڑی خکار تاس داسې کار وکړي چې دلته ودرېږي زه یوازې ورځم څه څه پرابلم جوړ شوې ستا له طرفه هېڅ پرابلم نه دی ښه دا غیره نه ده خالي ده ودرېږي تاسو دا څه چې چې دا لسه را به خرچې ته کې او او دا 50,000 به جمع کېږي ډېره پاروانه ویم که داسې حال یې که نه نو ډېر زر به که خیر یې د بنګلو خاوندان شو یا لکه ډېر دا سټ ته واخه راته واخه مه واوبړي ویم په ایمان که داسې پکې دی را خور شي راځئ چې راځئ رشتو د بدن دفتر دی کنه او جی واده کول غواړي او جی عمر مې 13 کاله دی په دې دنیا کې مې هیڅوک نشته دی خیر دې چې عمر یې هر څومره وي خو چې زما ورسره واده وشي آفرین بی بی ویم واده ډیر ښه څیز دی په سړي ذات باندې څوک روب نشي اچولی واحد خاوند دی بی بی چې ستغې سپور یې ورته ښځې کوي او دې چېږي ویم چې څه بهر ګټي نو دې ته په لاس کې دي او چې څه نه ګټي که نه نو چپل او سنډل خو چرته دلي مې دي بیبي ویم هغې ته هم غاړک دلي غریب اسې سرجي تاسو ډېرې د مزې خبرې کوئ جی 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 حقیقت وایي ویم بیبي دا ما خو بارک دی کتی شم نه جی نن ډېر باپردی یو تصویر به در درکړم چشم بدو بیبی ویما بیبی تاسو بیا ماشی ما بدل لڑی رزر رشتہ کتلی یو لاکھ روپے برا کوی داغن بیاخلی فی الحال را لگی ایڈوانس را کی ذکر چیزا تا بل چارشتی تغاڑ نگدو دیر خلق را پسی شیم شمیلو بیور کو بی کی دیمی دیم جی تاسو بدا سیو کئی چی تاسو دوارو کی بیو کس ما سر را شی چی زبر تخپل کورو خیمه خبیبی انداشر زبر بی
بس هم زبا در سره لارشه دا خود زمان پشت اسمتی رازه بی بی رازه لار پیدا لگه ولا كوكا بدانا واحد يقول لك بيت بيبي يقول لك بيت زمان خواک خش دی ببینو حسی پس وعده کرده دی؟ نه جی بس امستاسو هنده خلکو خزمت کم بیم که زمان تاسو سر وعده شی ببینو خوچی زو استاسو دچا سر وعده کم کنه نو آغا وعده کئی خواه؟ سوک دی؟ بودا دی خو مالدار دی زه چک تا وعده با اصرو کما داغا چی سمرا مان حال دی دولت جیداد تون بات زن پسوری کما بیا با سر جگڑ اوکم طلاق پتی واخلم خو بیا بتال راشم تر سر با واد اوکم زکر چی تو دوم را خیسته اوالا کلک را تخکاری بیام خبر خود خوب کرد تو ادبار ندر بندی نیشتا نکنه ادبار را بندیم ککنه نزی کارو که چی اوشل ضرور پر علی نوری را که نزی بویم چی واکی تا ادبار لایکی بلکل بلکل دول دنیا خود در مقربان شد شل ضرور بیست شیری ماو منالا چی کما سر دی سیریسی دست اوگنا چی دا بودا طول مال جیداد و بینگ بیلنس امستا دی تو بیمزم دیر خوش قسمت ایم رازی شدی چی کور دو توی کنی خب این خسته کورم دی این بیم رازی کرا من تر بیفت چیمس کی نه دفتر تا خلق زی رازی زبا در ناس لحش کرا براتم خواه خبرو کرا زی رازی خواما خمتا دیر میرا اللہ فامان تاسو خلق کنجی کوئی زبا ستا کنجی کوئی زکر خیری اوز پا دی بودانا پلکاو روپای و خوب پلکاو جمیلا آی بای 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 آی ریگا سریا زیما سچن دی سریا ما سر خویا واجیبا گوندی که دو کاشو سنگا دا دیده نچکمی جنیا سر بحر لارم من زمان دا فیدی خبر اوپلا ها سنگا خو ما تا خوستر کم مقدا گوندی که کارشون پلار تلو پلار تلو پار پرا ناغا چینه ویزا خوستاری شما نبیا نمال وی چی ستاری شما نوکی نکم نوکی نستی نوکی نستا کم نو خبر یقی سولی سیوی راته بی تو خود اما خواهی خواهتو خودی ندی کرد شا دیره آره سرسا پتاوکی نستا خودی ملا سوگلو رو خور رو کئی مالا مالا خیلی شنو خبر خو وورا نو بیا خبری که وکر خواه سریا وایا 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 ما ور تبینا مون خستازو گونده که خلکو ده خدمت ده پاره کنزو دیگ دیگل وادا ما ورطوی ما ستا خبره کلی ده اغیوی چا سر ما ورطوی یو بودا سر می خبره کلی ده ما دولتی دی جیتا دی دی بینگ بیلنسی دی دیگل ما غیر آتوی زمان خود تخواهی
پویا نشوا یارا مالا خبر دی ٹھیک تا نو بیا اگی وی چیزا بس ٹھیک تا نو دی بڑا سر بس وا برو کم دا بین پیرنس دا دولت دا سبت پخپل نوم کم او بیا بل او لگا تا ورکم او تا نہ براشم سر دا دولت با دا سر وا دو کم افری خو پا اخر کی یو بل خبر او کلا چی ادبار می در باندې نشتا دا خو بالکل صحیح خبره کړی را خانو بیا وی چې شل زر روپے راکا چې اعتبار می در باندې پوخ شي نو پوخ کړی به دې کنا پوخ می کپې کنا شل زر روپے می ور کړی کنا نو بیا څه وی مړې کبین بیلنس او چې دادې راول او زمون په نامه کوې نو نکا ته و به تړو ور سره کنا هی هر څه به دې ترلاسه کړو او بیا به ورته چې زه په مخه دې ښه موږ په ودونو څه کوو نن ایله دې زما د زړه خبره وکړه وې هغه بوډا به کله راځي مړه دا خبره دې غلطه وکړه بوډا به مازیګر راځي ته داسې چل وکړه چې لاړ شه یو کیک او یو پیاله چیر وړه چې وي ته زما څه پلار نه یې زما پارټنر یې دا کار ستا دی خو زه ستړی راغی نو زه ځکه ځم دفتر میں او بیا لار په یو پارک کې کېنا سم چې ورته مې ګل چې واده کوم تاسو سره کوم خو چې اول د دې ګان د ما دوله تر جېدا د وخت لرم تعالی برش نو تاسو په ځکه کې خو ډېر زړه لاله چان چې کله دا وری دو چې د ګان ما دوله تر لرم او دل راځم پر انس کې راله شو په روپې نور امرا کړی ما دې کو کمال ای بیا د شانت د دې وړو په شریکې دې مردار په کې سمول بس سم خو نه لیدلې مخ پر علي څنګه لیدو هغه ټیم کوم مخ په ګورپی کې پټ کړي د یوې زړې انډین هیروین تصویر په ولور کو ورته مې وشه داسې مو ادي خبر درمانه وس خېت نه خېت چس کا غري بچې کې پکې وانه چی اسې دې ما کله په دې په نامه پر اسې نه ورکی د دې خلکو سره داسې کول پکار دي نو جوړې خبره ده دا چې کول کوالې مې کورنۍ تو شوچا خو دې خوړې دي ماستر پای نو څنګه د خدای په فضل سره داسې چست روان یم ځان پریک بابا زمانو تورې نه دی اکرم دی بلکې اکرم خان دی ما به ځا خبرې بلی دی دا دا دوه یې کله جنان به دا کا او کنا یا بابا ډیر خوش قسمت دی یو جنې په خپل د دفتر تراله او دا ستا عمر یې یاد کړ چې دې عمر بابا سره زو واته کوم نو ما دا څومره دی وځه زمو خوټو زیش کاله بابا مې پنځیش کاله عمر دي سپین ویختی دي خو هم دې په خزاب سپین کړی دي هغه هم د پیشن د پاره انا دا دې وته ډیر ښه خبره کړې ده پنځیش کاله دې وته یاد کړ خو نه بکې دا خو زه خو زما ما نه زلزلې نه ته سړیا ته خو چې علی نه کما نو شو کما د دې نه تصویر ته خبر دوه خبرې پلی دي دا واخله تصویر اونه د چینار او ټکی پاور باندې او ما دې دې دا ما پخ خانجل بابا خو خدې شو بس خبرې پلی دي دې خبرې لیدل به وسره کله کو لیدل هو کې خو دوه لک روپے ایڈوان غاړي هله به لیدل کې ما دا ولا تا خو کلم سم خبره نه دکلی خوزا دا داسې خایس نه دوه لک روپے څه چې دا ټول بابا تی لګي هم دا واخلا تیارې را سره پر تی دي اونې شي بندل دي او بابا صبر ازا او اتر بزان اولګوا زدا ای مطلبی چې بیا شي دی واغ چې نو سماتل چې زا چې جات می بدی ما د توریا خودی ته وګورم دا سره خود ځان نه دی کا که کامی ابي غواړي کنه نو دا سه چوبلم ځان سره ځان سره جوخ مکی نه ای خې دې بي خو باچا نو رښتیا وي کنه چې ته خبرې چر نه درځي نو غلی اوسه بابا زه د خیره ته ځم او زه خودم خو ته اترو خبره وکړه کنه
نن سبا بوله که سپلی دور دیگه هست به دان مانی سپلی کنم و دخیر سبا رو برای آدم که کلی که اللہ کلی اللہ کلی خیلی بیشوی که ادا تو چون خورا کنو دا جرد اوڑی ایلا چیز می بدی چی چیز جات می بدی چی بیشوی که کنو وینو جن جن تو چیز تلو اوڑی سر یا تو سو بلو چه داشی نشده ایلا تو سور نمی بدی چی من ادا خوزان سلمان کنو برمیان تی بدی چی کنو او توی دا دا کنو اونی سدا چا چی پی کنو Devo water goody, yeah. Devo water goody. Hazamazara. Samana. Nihiki dasa. We were not going to get a hoop as that, and they were whatever you see by that. Whatever's a half a half woman. What do you think? They seem to be just thinking. Samavaza. Salahandi, my dear. Samah, whatever. خدمت
نو دلته څوک څه راځي؟ یو خو غوندې نشته مال مو ګوري توریا کې دوی مې سلام زما نه پاره خبر نه کړم. ما بیبی د دې زلمی د واده خبره ما دې بیبی سره وکړه او دې دام وي که تاسو ما سره واده کول غواړئ نو زه تیار یم. نو ټیک ده، خو نصیب مې شری نو نه خبره به سبا بس ټیک ده کنه، بس ما ده نو کمال خبره به سبا وکړم به داسې چل یا کنه زما تعبیر یا کنه. دور بچې دې پته نشته چې څه وایي. یاره زه خو وایم چې څلور ودونه ورنه کوو که سبا خپې وغځي چې د ګډ کسان وي. جی زه به ولاړه شم، سبا به راځم. ډېره ښه ده، د مخې دې رڼا نه نو دې بوډا ته به دم ودېږي. بیبي یو مې تاسو درشل کې کنه چې تاسو ولاړ شئ او سبا د خیر بیا شي. ما سره جی ما دې ما دې اصل کې مونږ دواړه لفنګان یو. نو بیا به ما غو بوډا سره واده وکم؟ نو یو کار کې دی شي چې تو ما غو بوډا ته واده شې خو چې هغه بل جنې ته خبر نشي په مینا محبت نه ټول دی دا دولیکا او بیا ورته جګړه کو طلاق ته واخلا او بیا راشه ما ته زبر سره واده وکم خو چې هغه زما مرګر هم نه خبر نشي. هغه به څنګه خبرې دي؟ دا خو زما ستا خبره ده. بس بیا خوش وا بس ته مرزه او زم دنه لاړه. انسانات په دې ځنګل کې ښه خلک هم شته، ډېر پکې په ظاهره ښه وي خو په منځ کې په لستوڼو کې شیطان پټ وي. دوی سره هم داسې کار کول پکار دي. بلې ته څه وایې چې د ودونو د دفتر والې چې دي دوی د سواد لپاره ناستې شي ډېر کوم کلی کړی. بالکل جناب، کومه کارنامه چې تاسو اکرم سره کړې وه هغه کارنامه ما له جمیل سره وکړه. شاباش، خو زه پوه شوم دغه لاله چې به درته همدا ویلي که نه چې بوډا سره واده وکړه جایداد دې ولیکه او بیا ته طلاق واخله، همداسې ده که نه؟ بالکل، خو دې هم راته وویل چې چا ته پته ونه لګي او بوډا نه په مینه محبت جایداد ولیکه. هلکه ته کوم ډېره تکړه شوې وې؟ لالا جی ته به لږ غلې ودرېږې مهرباني به دي. هسې وایم دا لالچ ډېر خراب شی دی، دا وګوره خپل دوست هم بدګمانه شو. څه به کوو؟ خو سبا ورځم چې دا بوډا نه څه نغدې واخلم. شاباش، خو ګورې که تش لاس راغلې که نه نو بیا دې په رښتیا هغه بوډا ته وایم. څه دې غوښتې وې؟ انا دلته ټولې غریبانانې راځي، کرۍ ورسره نه وه، بس کرۍ مو ولا ورکړه. خیر مالدار هم راځي، دې بعضي بعضي مالدارو ته د خاوندانو نه د خاوندانو په شکل کې د نوکرانو ضرورت وي. انشاءالله که داسې سلسله جاري که نه نو ډېر زر به د ډېر دولت خاوندان شو. ناوخته زه وایم دا دفتر به بند کړو، سبا به د بوډا او دا بلې جینې خبرو. زه چې ځو ته ځه، زه تاله راخلم چې دفتر درکړم. ډېره ښه ده. خوشحالی
جميل سر خوړلی د خوبه ما څه وخت با باسول دي اجازه وایم نو خدای دې د دې بیخ بنیاد وباسي او فکور یې راغی وای وای تا خدای دې بیخ وباسا خیر تا بدل علی روف دې دیوال تر چولې وا دا ولې نشي ولې نشي وای نو سان دې بغیر د نشي نه د روان کړم بازار تلاړم سمې راوای ته ما زه ته براولم نو نه ته په دفتر کې وکم ویم آقا بودا را روان دی چه سه ادوانسی دا خزی دا بارا وافلو سبا آقی خزی نورگو او سبا تی جیب دیو آچو ویم آم دا خبر تا ما کولا بس خدا چه تا اوکا بس خدا سی چل دیگا نا ززما زان لچه پخپل پخو مالا پخکا دا دان زدا کیا دا کیا رو دیگا چیا ای خوزا منیا تو کراسم رو دیرانا بچو کوشش پم نئی چه بودا اکرم او جمیل ہوں ٹھیک سے چلتی او جمیل بزن سر راروان کی پردے پور بہت روک ہے چه دا زمان کو دی ٹھیک تک کوش ہوئے دارے خودے پوئے سی تا غلی شاہ جی جرا خودے مکابی آتا انتظار کوم تر اوسه په لږه بلا را نغلا یم لکه چې ټول خپل په ناسته دی راکړي لکه چې خوب ده بي کې نه درلو یا نه نو یا نه مې جن مې پاتې شي جن مې پاتې شي بي شي مې پاتې شي ومه چې دا څوک دې خوني ته ونی زم او دا خوله ده سما ما شوانې کما او کنه دا څه پنګي ما یې چې ما نه رولې نو کنه دا څه را نو زه به بي ما نه واڅ کو دین جه دا مې خاص کړې یو نیم پاتې دی دا یې چې پټک ته ما لا چلالې پوری څه کنا بچو نه په کې یو کا سیرم نه دا ورکړې ځان خپل کا ډېر دي خکړې چې بچو ترې کا سیر نه پرې کې په تو په وړا خوشاله ساته ستا جواب اټ کړه لا وعلیکم السلام ولا چې دې زیات نه وخت کو دا که په څو کې کنه ته نه چې ما نه کولو خو بس ما کولی دا ما خپلې چرګه په ایمان مونږ دی وې Ведь мы подиши, день мы подиши, да, соплен. Сука, мой чадану, выйну, куда я ну? Хердиджи, хердиджи, лекал салауки. Бас, биди, кос бакара, вы шуруку. Ста, сына, мадам Мухтарами. Амро, джаня, да. Асе, Мухтарами, биби, мунта, ауди, гуда, там, хотелиши. Валилиши, валилиши. На, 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 шама. Зака, тебе уши баши. Хаба, дави, че давата на пас биуили, но дивана баши. شپک دروانی وجنم نکنه زما سرتاجا سخو پا پرده شم بیا با سکو ریشته می کنه جذباتی بیا خو با پانسی شی او دازی وکای لگه چی زول وای چی پانسی کنه یاد کنه چیز می پدی شی چیز می پدی ویم جوشی نه نه وای وشی پانسی کون نو خلق بی چیره پانسی نه نه مرده که مرده که مرده که مرده که بی بی وای استاسه شرطو ندی شرط داری چی که زده کرو پی برا کم جامو دکالو دپارا او پنځوس تولې کاری زما خپج دی ورته نر لور بابا یم ډیر خوش قسمت یې ګوره بابا ته خو چې خبر ونه کې ګوره سپېره خوله دې بند ده تا اوس ګوره زما مدغه خدام نه کړي نن براته جیدا دې لیکي اسې نه چې ابلې پسې ودی کې او زدا سي پاتې شي ای دې ما ته څو کې چې جیدا به تاسو لیکو جیدا به ما پسې لیکو ما ته به ما درته نه خو دې کوڅه خبره مو دې دغه خبره زما Oh,
بوډا په خپل لالچ کې
اوس دې سره د جنګ را پسې ګرځي. ولې چې څه کوړې نه خوځې؟ ها چې اوس دې پکوړې نشته دواله دا مسله زبرشا اوس دې چې سره پکوړې ازيري کا Siz belki asilatı azanda siz sadme zanne kay. Ya ya şükür de fırladı gerçi de çöz. Tuna evliyane sizi kuça rava rımkana. Lüda çul halet ve kuta bakmıyor. Ağımda çekebilir ki daha şirkana. Rahim, rahim bulağı da hayat bana yani kurta davet. Bana şu batası da o hema ya hayat sana. Ki rahim bulağı ne? Zulante! Mahmure kandagani ki nüvetsanı satı var çoğunu. Cinde de ki sen işte simon var ya yok. Kırmızı hatırla kırıyor mağaza çayını kurmada kurmada. Uz çoğunca. Çoğunca lanla ki kızı da var basar da gırıkayım. Eu ainda marca onde, eu ainda marca onde. Sim, os podem chamar para tapar o leite. Ao chizimi, chizimi de cheia na tabula. Que tu me ajudas a mandar dinheiro e viar no pastel com o de tu que anda no sabão. É da chim putane. Ah, olha só se machu não me muda. Zeh puyam pajim ani faça puyam. Fazer na viar mas é de curta a hora. Dem cachele. Let's go. اما چې ښه خبرې وکړې که نه به سړي بندي ده خو لږي نور خو بندي زیات بندي شي لکه دا هر څه تیار دي د خیر سره وایم زه خو زه بابا خو یو خبره ده وای نن خو یو خبره څه کنه چې پنځلس خبرې وکړه زه یاره وایم بابا ډېر زیات ګرمې کنه بابا پنځلس خبرې نه یوه خبره یې کړې ده اناویانو سوال جواب کړی دی چې موږ له به نور یو لاک روپۍ راکوي نو هله به ورسره ځو بنداسي چنده کنه چې هلته لاړشو که نه نو هلته به درنه درکړنه ځه ویم بابا موږ دواړه درنه لوګېږو دلته یې راکړه چې ثواب دې وشي وایم دلته مې ډېر زیات ثوابونه وګټل که نه پرېږده چې هلته م لږ ثواب وګټم که نه او کېدې شي چې هلته خپلې ناویانې وګورمه کېدې چې زیاتې درنه درکړم ویم دا خبره دې بابا ښه وکړه نو په دې خبره ځو پاسېږ که نه Haha, pasu pasu, zale ka, zaba ba. Nasıl? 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 Nasıl?
Oh,
سړی په بل ول مړ کو بابا گورا دا وقت گرمی تا پزان نئی کور تلاب سے لگی ایک روبوز دا سبا را جا منگر تا سبندو پر سکو کنا او لبوم لابا دیر زیاد خیلے نئی خیلے نئی کم بنا تو دیا تا سالا کزم تا نوی دنگا غچ دے دی سم خوشم خوشبا کلا غنم کنا تا تو غم نو کنا کنا دوارا با بولی جیر کی پلاتی لما گولی یو خبولی تا تو خوز غد کم خاندان کې چې تاسو دمون لريشته چې دی بابا دې وکړو ګوره کرمیا دا پیسې واځي ما نه غوړي ها تا کوو یار نو بیا څه سوچ پکار دي ګینې چې لوم زیدې مې مان چې پکې مړې اول په جال کې ګیریږي نه او چې ګیره شي کنه بیا خلاصې دی نشي زمړې داسې د خولې خبرې وي زواشه نو زه به بیا ستا په مشوره ورشم چې مال دې وکړو نو الا زمونږ په دې ښار کې دي سو دا ښار نه سي بل ښار سي خیر په پیر د رحمت شه خالی کور سرکاری دے زما د مزغو کٹوے پخو بودا نا وعلیکم السلام
جی ما سره تو کی کی زامن خو می خرګاری چلی خو ما وځی چې یو پولیس والا چې چوجو په چې کم دی نو دغه پولیس کې لوی افسر دی اوس با دغه دې یلنا زما سره باندې وبس کی ها دې خیر ته اسی می مولا چې جاد خرڅ کړی دی او زه خو نه وزم پی وزم زما یو فخ شم ما دا چې نورې سوي دغه بوډا نه نه خلاصېږو او ما هغه بوډای راته په ګوته کړو خو زه م غواړم چې م دغه بوډا سره واده وکړم ځکه چې قالم بس پیسې م پیل ویلې شي جایداد دې ټول ماته پاتې شي خو ما ورته بیا م ستا غوته کړې سره واده کدو هغه سړی یادې ښه ښه هغه سړی دې پته م کړو م دغه خو ګور دی که نه فریحان جی داسې کار کوو چې زارا خو نه ورځي ځکه چې زارا خو لیدلې خو چې زه ورشم نو ما پسې بیا م ته راشي تاسو خپ نشه من په غلطی سره تاسو پورته درغلی شکر بس چیا غ وخت ما سره ټو پکنو کین ډیر غټه لانجه بتی جوړه شه زه خدای خیر کو اوس دا دوایا چې تاسو څنګه دلته تشریف راوړل یره ما سوچو ک چې په کور کې وته کاری आवाज پروته ما چرته ځان له ژوند ملګری ولټوم چې دا تنهایی مې ختم شي زه که راغم کلته سې هم ښه غم نوالې دی موږ یې هم ښه والي نه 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 چې خفه نه شي هغه وخت زه په ځان پوه نه شوم د هغه بوډا سیرو خبر چې په ما څه چل وکړو کلتوس خان صاحب د بابا سیرو خو واده ته جوړ کړی که نه یاره رښتیا دی وی زکات خانه سچل دا دګو دا ته هی بستا ختمو ای ته په پیر دی رحمت شاه لکه مال ود ژوند ملګری میلاوي شي بالکل ورشا څنګه پکې خو حدا دیګي هاو بالا دی ورته بالکو هبا کما یو دی پکې خو حشوا دا په سوپر چې خپل خیر زبس ټیکتا من به دې ته اطلاع وکړو بیا به تا ته زه اطلاع وکړم ستا کور اسم من لیدلې دی ډیرخه الله ما با تا السلام علیکم و علیکم سلام زپه ما خدای ښه دې دې خو ما سره څنګه دې موږ سره ولې اوس په دې من نن سره مو باشو چکار بشوی که خیلی منگ با
بجوندی او کارونه باندې کیږي حملاسه خبره ده بابا پیشو ما هغه امره او جنازه بده تو پای نه داخلي کیره بل افشي خپي ما ته پته نه کزال کویګم پتمبلی ولا یو بل رشتہ راغلی دا مې کداغه حسین دیولې ده کنه نو نه بشي ورپسي بابا چې سهار راځي کنه نو ځان سره پراټي او الوام راوړه ویم دا شونډې مې ډېرې وچشي وي ته یې څه کې 5 لکه روپۍ به راکړي 3 لکه روپۍ به هغوی له ورکړو او 2 لکه روپۍ به زما ستاشي اجازتی کنه نو بیا زوبم د سره د خلاصا کولمبی زلو خان دمه چې دا کولمی ملګری ازادي سولې نه فخې وکړه نه واده ولې نه کې واده کوم کنه زه کوم واده دفتر ته راغلی ما ځکه ما ته دا خبره کزم د واده دفتر نه راغلی ما کنه تا او ستا باندې کې دا خبره وکړه ما ته حساب ورکړي نو دې کته ودي کا څنګه وی دي یو زرګینه بل سالاریو چې زما په خپل ستاب ولې بدې شه ما وای جن نه زما ستا څه خیال دی زما یو څه شرط دی ما نه ستا له پاره خو لیس مو دي کومه چې لا شرط نه یادي بس که زما ستو شو زما په دغه باندې ما چې نه څه کارو کنه چې ته واشتا او زه سره نه زما کوم چې کنه بس سفاله له خیره تم لا شو زه به تاسو کنه بس په خپل کې د واده نه چکی اجبار السلام علیکم وعلیکم السلام بی بی بخیر اغلی خدای دې وبخښ بیبي ستانه وړاندې غبوډا راغلی خو کله غ وړاندې تر راغلی وي نو ملاقات به وسره شي یو سبا ملاقات پر سره شو نو د زلمی باره کې د څه خیال دی ډیر خوب بوډا دی بس ټیک ته سبا براشم ما دې بوکو رقم به ایڈوانس راکی او بس د واده نیټه بکی دو بس خبر او شو خو کمیشن وګوره تا نه مخلو بالکل در به کما خو ما دا سوچ کړم چې زه په بوډا سکوم ته هر څه کوم زه دا کرم خان د پاره کوم
بس خبر ختمه اے دانارو کمیشن نخلو مالی ستان اولان دیم یو جینی راغلی وا دوادی را تویلو او دواده نمخ که خیبه شوا اوه کوریم را تا غلط خودلو خوزه گوری داغ جینی کو خونده نیما زبا تاس نخپل کورو خیما چه تاسو کلم راشه اینو زبا کور که موجوده نه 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 زما دا مطلب ندی زما پتا بندی پوری اتبار دی خزا تیکتا زو زما سبب مویده لگزم خزا دالا بامان سامانه دا جینی خو ماته ډېر ایماندار ښکاري نه نو ولې رایې په تندي لیکلې وو خیلي شایرایې وو خو بس لګي یې نو نه نه داسې نه ویم ما ویلې هغه زمونږ کمیشن په کې چې کوم که نه نو سړی وخور ویمه که تا ته به زه سړی 500 لکه روپۍ هم درکړي که نه نو دقه کاشوغه مخ په دې نیولې داسې چل دی چې سبا به راځم معده به ورسره کوم او دا ځل به کرم ته د بل چا کور خیم چې د بوډا نه مالو نو بیا دې راپسې ګرځي پوه شي نو زه دفتر ته وشم نه نه ستا ضرورت نشته راځو چې ځو بوډا نه مال ویم دا خو ما غږي که نه اوس به رانه ځئ چرته د خیره سره زم چې دا کور خو مال یم که نه زم در پسې یم زبردست بیا دا چې دا تیوی الله ما د پاره جوړ لګلې ها نو بیا ته خو د بیا نو نوزي سبا ورځم مایده به سره کوم د بوډا نه به پیسې اخلم او پردی کور به ورته خیم بیا دې راپسې ګرځي ته چا کور به ورته خیم ستا و زمان یازبینې هغه ګلزار بیګم نه ده هغې زه غوښتېم ته کور چا بیا نه راوې راکړي د میاشې به نیمې دپاره هغه روانه ده کراچۍ ته یو څو ورځې دپاره به زه تاسو هلته ولېږم که اکرم معلوماتو دپاره را شي که نه زه به ورته وځم تاسې به د هغې اعتبار پیدا شي چې همدانه دوی کور دی پوه شوې وا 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 څه سیاسي مازغري دي دا خو به منې که نه ولې نه پر ایمان مکمل اعتبار دی خو کور دی کور بابا بیا وځه هغه ټیک دا خو ګوره چې د بودانه مکمل کیس واخلو نو ولې مفت په نصیب یې ورته کوم خدای دې اوس بودا راولي یاره خیره سره په کچارو کې خو مې په وکیل باندې سټامپ پیپر ولیکل او پکې مې دا ولیکل چې 3 لکه روپۍ در کوم خو ما ته په دستخط کې که تا چلي ما سره فراد وکړو یا دې د واده نه انکار وکړو نو پوره 1000000 روپۍ به تاوان راکړې پرېږده چې دې لاس خپو نه خورې وترم کله چې سبا دانه ونه تښتي کور خو مې هسې هم لیدلې دی هېرېږي دانه اوس دفتر ته ورځم چې معاهده ورسره وکړم زمان رحیم Yeah.
هم به سان سر راولی در خیلی سر نا چه خودو که معایده او کنن او بیا با جواده اوزا سلطان کن در خیلی سر بیا رسی چون رسا رسا جمیل خانه تا سر پویشو او کنن او پویشو ما اجیلی جلازه که سابا دار علا هدا خوزا ما خد در بودا و اجیلی یوزه رخ نلو رسا جولم کنده ماماشا تاسو دوالا خو یو زیر اغلی نسا سماوی دینو که دیو سالگی دبل تلال بدوی چه زمان فخستا بودی بدی شمه و دور خان زمان لچه ماما جویدی بابا خو مرمانی زیاد مسته نو مصری ما او زدوی چه سبا کو دواده موعدا مصری ما ستا سو دیمانده گوره کنه ما سره خو دومره پیسې نشته چې زه به ځان ته جامې او کالي واخلم دی به مله درې لکه روپۍ راکړي د جامو د کالو مالې ته درې لکه روپۍ یادې کړه یما زه در باندې لس کسه وژنم لس کسه او دوه کسه خو دې ولاچې په دې خندا باندې وژنم او لس د کرونو روپو جزا مې پاتې دی کنه دا هم د واده نه پرسر پسې لیکم د خدای په فضل ستا دا بیبي اوري دا خو ډېره د خوشحالۍ خبره ده دیره د خوشاله خبره ده ګوره کنه ما سره په دومره پیسې نشته چې زه له جامې او کالي واخلم دې دې مالې درې لکه روپۍ راکړي چې زه په دواده نه پاره ځان له کالي او جامې واخلم ته خو درې لکه روپۍ یادې کنه زه در باندې لس کسه وژنم لس کسه او په خندا دې په ایمان کې دوه کسه وژنم یو کرو روپو جایداد مې پاتې دی هغه به هم د واده نه پس درپسې لیکم د خدای په فضل سره بی بی اوری دا خو ډیره د خوشحالۍ خبره ده ډیره د خوشحالۍ خبره ده شبنم دیو چې چې ریما اصل کې دا کور مال خلق ماته ریما وای کنه خو په شنه دي کار کې منو شبنم دی دا به ته صحیح دی ته صحیح دی ته صحیح دی څه درو خو نه ویم کنه دا ته ګونان غاږي کې په درو خو دې سخت ګونان غاږي کې ما دا چې چل دی کنه چې اوس په تما ته غدي موعظه باندې تسخط کې بس ترګه دسته ته پدې کې بيبي لیکلي دي چې درې لکه روپۍ درکوم کتا فرار وکړو یا دې د واده نه انکار وکړو نو بیا به شل لکه روپۍ تاوان راکړي ته څه وایې بيبي نه نو زه خو ستاسو د مینې نه واده کوم نو بیا سټام پیپر ته څه ضرورت دی هغه ما چې پاتې راغوي چې ته دې لا خجینې نو ما چې درې لکه روپۍ چاله دې کنه او ته واده نه پاتې پاتې چې دې یو کورونو پوچې تا دې کړه نو ته ورته ښه دې کې او تخپل وای زه او دې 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 او په کله د سحت بي بي دي کی سي دي او په دې کی سي دي او که تاسو په تاسو کې د سحت دي سوي دي دي دې جو کاکازي دي یا له خو تاسو دوا ما ګواهانی وشي تاسو نن تاسو څخه کوي تاسو نن دوا د سحت څخه کوي او کنه دې ما سلی ستا بابا کې نوري دانګي پکې جوړي کی یا نوري دانګي پکې جوړي کله ما تا دې ما د سحت کاغذ اس کو نہ رکھے بس رکھے جس کا تانو دے اللہ خوش نہ ٹھیک ہے جان سے لگے گا مگر سے چلے کرے گا صباح تاکہ سے چلے چھیا سو مسالہ ٹولا چھیا نو چھیا پسامن ہو استاد نہ سرمن ہو او کے چمکا کوئی فکر نہ اس بتا تا سے کارو کے کنا تو ہی ہے تو بڑا سے کارو کہ یہ سنانا چاہیے جنہ سر ملا چھی کی کوٹ تو ہوئی سوال ہے کوئی لوگ کو بولے سے بولے رسم کا تیرا خطا ٹھیک ہے
عزيز بقولو كي قولو اتوقع قولو اتوقع قولو اتوقع قولو اتوقع قولو که خبر دارم که خبر دیو که کنه گونه خود راتی در خلاصی بدی به سوک نیم نیشتا زکر در خلاصی در گونه سوکم نیشتا وجه لیه بند پتا را تاو لگیم تا حق امراد لیشم زمان کوئی کم زمان پتا با دی پوره اخبار دی تا غم مکوا تا با دنی وقت پس خصوصان گیلو ما تا بیا بستر در جیدار تالو رازم زما پتا پورې بار دی کنه داسې چل دی کنه چې زه به در نه اوس لاړ شم بیا به راشم د الله په امان شبنم هم پوره سیز دی که بودا تا نکاتا پر آقا کور تر آقای کنه آقا کور که سکنی نپتا کیبا مری هلو داره چه صفت کی؟ سنگا چلو شو یو خوی زما شناختی کارو کتو ویچ ستانو شبنم دی ها؟ نبیا؟ ما ورتنی آو خود امینی نرات خلک ریما بی داد خو کنو کنی کار خرابو کار خو خرابو فلا خیر کو التا بودا در زن مجبورو ادباری را بان راغی خو پس تام پیپری را نه دستخط واغستو او راتی ہوئی که دوکا دی اکرا یعنی دا وعدا نه انکارو کو نو پورا شل لکا جمعانا برا کی باتا تا پتشتا پا گوانو کی اکرم او جمیل دستخط کو خمو بیا دا دی بیا خود خودے بیر خوب آسان زر بیگم کور میں تو خودو دا کرم روانی مکمل اعتبار دے تا تو لنا رازی نصب بکو دا اعتبار رازی را تا نکاگا پارا خودا لیدا دا کورا بیخی نوزی زپاسم دا پیر پرد بانده کراچی تا پرو کرزم تاسو بام ناسره دیک دا کراچی رو موینا نستانو کار سدی اغا بودا جمیل او اکرم دیرا پسی گرزی بلکل بلکل تعلیمی افتابی داوالا پیسی خودم را یاد ساتا چی داد کارتوس خان پیسی کل راشم سبا نبر سبا دیر خدا سلام علیکم دالا فامان کارتوس خان نخول پیسی واقشتی خودل بلور خود سوگ ورگی خودی بخیر بی Tu, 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 tu,
قسمت کو کتا کڑے خر دے دا چھ دم نہ کلا راشی کنا بیا ودر نہ تا پوس کم زکا چھ جوڑے پاس مانو نو جوڑے بس کاکا پور تے رو رسی ام بارک اچھا یہ ما تو کنے تا سڑا کلی دا تے کو نتے مارا دا تو تو تے پور تے لے صبر ہو تے کھڑیا لا راغلی نو بے سوڑ میں تے سورا میں پتی چھ لے سورا تے کو چھ خبر ہونے کی سورو مچو نیم خوده دی زتنبالی خوده دیم تنبالی تاسو ما پسی دادی کودی زتا زکیم که کودی کم دی که دیو کم دی که مدی تاسو ما نبیدی زتا سوکیم راتی ما پسی تاس از با تو کنی خورم آو راتی تا مالا دا چی دیا دای کودی کودی زادی پویش بکنی دای کودی نو تا تا سنگا پتاو لگی دا چی دی خوده دا ما نبیدی نیتا بڑا
ګاګانې دي مبارک شه بوډا بچی بوډا بچی هغه پلاري که بیا دې غلطه خوله خوځولې وه که نه همدلتي درباندې راباندې کوم اورې چې نکو نکاح خو مې درسره وتړله اوس به د موټر په ځای په خرکاګي کې بوځم تاسو ما نه ټوکې راکولې ما سره م ټوکه کوله اوس به م رانه یو الله خلاص یو الله که چېرې م غلطه خبره کړې وه یا م دا خبره کړې وه چې ما له طلاق راکوي نو غوږونه کولو کوې واورئ چې زه طلاقي نه یم او نه به زه تاسو ته طلاق درکوم ځکه چې پښتانه طلاقونه نه ورکوي یاد ساتئ کولې ټیک ټاک عمر به راسره تېروئ کینې شرمن به مې درنه ویستي پوهې شو که نه واورئ هلکه اکرمیا توریا ټیم وګړه د نن نه پس به زه ستاسو د دفتر مشر یم پوهې شو که نه دا دفتر به نه تاسو څه چلوم کښې نه اوسته کې به زموږ په رزه کې لدې وهې یالله یالله ته پټوس خیر واچې پروردګاره دا سړې خو زما ډېر زیات بدې شي اوس ما لمچل نه راځي خو بس ته پکې خیر واچې پروردګاره